جی ګرانو کتونکو د سوات په دې سفر کې پختون شینواره تاسو ته هرکلی وي. سوات د پاکستان سویټزرلند نه دی بلکې سویټزرلند د یورپ سوات دی. تاسو سکول خو چا نه دی وران کړی؟ نه نه. زموار دا حکومت دی د 15 سوله لا ګروپو زما نقصان شوی او بیا د پم هغه ماته وی چې زه به صرف 3000 روپۍ درکم. په 1915 کې جوړ شوی دی او دلته به کوئی ایجوکیشن کېده.